مجيد بسم الله الرحمن الرحیم کتاب الجہاد کی مجموعی درس 1287 نمبر حدیث دے 1288 نمبر حدیث مبارک دے وعن ابی ذر رضی اللہ عنہ قال سیدنا حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ نے روایت دے قال ابو ذر رضی اللہ عنہ فرمائی قلت یا رسول اللہ وہی ظلمات پیغمبر علیہ السلام پر خدمت کی عرض کو ماویل اید اللہ پیغمبرہ صلی اللہ علیہ وسلم ای العمل افضل عملوں کی کم عمل بہتر دے قال پیغمبر علیہ السلام فرمائل الایمان باللہ ټولو بہترین عمل پا اللہ باندی ایمان ساتل دی والجہاد فی سبیلہ او جہاد دا اللہ پلا رکی دا افضل عمل دی متفق علیہ امام بخاری و امام مسلم رحمہم اللہ دا حدیث خپل صحیحینو کی روایت کرے دی دی حدیث نا معلوم شوا چې دا ټولو نا افضل عمل اللہ ایمان او دا اللہ لارا کی جہاد کولی پرون ہم حدیث کی ویلیو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ پختنہ کڑی وا کم عمل اللہ تزیاد خوخ دے پیغمبر علیہ السلام فرمائیلی وی منس پخپل وقت کی اللہ تخواخ دے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ بیا پختنہ کڑی وی جی مانزنہ پاس وی مور پلار سرخ سلوک کول بیا تپوس کڑے وی بیا کم بہترین عمل دے وی جہاد دا اللہ لارا کی او غین اوڑان دے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ حدیثو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرمائلی وی پیغمبر علیہ السلام نا پختنا وشوا چاوکت پختنا صحابی بکڑینو کم عمل افضل دے اللہ و رسول باند ایمان بیا پختنا وشوا جی دے ایمان نا پس کم عمل بہتر دے وی دا اللہ لارا کی جہاد بیا تپوسو جہاد نا بعد کم بہتر عمل دے وی حج مبرور نو دا گورا گنش میرا حدیث تی مختلف حدیث تی پدے کے مختلف عملونو تا افضل الاعمال ویل بہترین عمل یو حدیث کی یو سستا بہترین عمل ویلو بل حدیث کی بل عمل تا بہترین عمل ویلو بل حدیث کی بل عمل تا بہترین عمل ویلو دا اس بیا دا شارحینو دا حدیث ڈپٹی دا چی اس منتشر ہو کی وضاحتو کی دا دی وجہ ویا خدا دا پدے باندے دا گریمر طالبان و عالمان پیگی چی چا دا عربی گریمر ویلی خمونگا و تاسو بم پی دا پویدو کوششو کو اللہ بمونگا و تاسو پوی کی زکا مونگا و تاسو دا دین طالبان جو کر وی دا دی وجہ خیادا دا چی دلتا کی من پٹ دے میم نونزر من جارا طالبان عالمان ورطا من جارا وی حروفی جارا او دا خو زمونگا عام مجلس دے نو بیا و مانا دا شی من افضل الاعمالی مطلب بداغی بیا دا روزی چی بہترین عملو خو ډیر دی خدا پا کی بہتر عمل دے اللہ ایمان ساتل جہاد کول حج مبرور بل حدیث کی منس پخپل وقت کول دا مور پلار سر خسلوک کول جہاد دا اللہ لارا کی او دی حدیث کی رالا چی ایمان پا اللہ باندے و دا اللہ لارا کی جہاد افضل دی و افضل عملون ډیر دی دا غینا زینی دا بہتر عمل دے زینی دا بہتر عمل دے زینی دا بہتر عمل دے بعض دا من دا تبعیض دا پار رازی طالبان وہی پا نحوہ کی یا دا مختلف حالاتو پہ اعتبار سر دے حالات مختلفو پا دغا حالت کی دغا بہتر عملو چی نبی علیہ السلام خودلو چی اللہ باند ایمان خو بنیادی سیز دے پاگی خو من خبرہ کرے دا ایمان نہ بغیر خو حس عمل قبلی ایمان خو دیر عظیم الشان لویا سرمایہ دا دنیا کا دوزل دسرو زرو نڈکشی دا اغین بیام ایمان قیمتی دے اللہ دی زمون دا ایمانونو حفاظت دی دا ایمان قدر و قیمت تے اللہ پاک زمون استاسو پڑھ کے واچائی ایمان نہ بغیر خو حس عمل قبلی گلٹ دا خبر نو بعض حالاتو کی جہاد افضل عمل بعض حالاتو کی حج بہتر عمل
بعض حالاتو کې منځ په خپل وخت کې بهتر عمل، بعض حالاتو کې مور پلار سره ښه سلوک بهتر عمل. د حالاتو اعتبار سره پیغمبر علیه السلام فرمایلی دي. او یا دا د وختونو لحاظ سره، وختونو بعض وخت کې دغه بهتر عمل دی، بعض وخت کې دغه بهتر عمل دی. او یا د ځایونو په اعتبار سره، د ځایونو په یو ځای کې په خپل وخت کې منځ بهتر عمل ښودلی دی، په بل ځای کې مور پلار سره ښه سلوک بهتر عمل ښودلی دی، په بل ځای کې جهاد ښه عمل ښودلی دی، په بل ځای کې حج بهتر عمل ښودلی دی. او یا دا د اشخاصو د شخصیاتو په اعتبار سره چې چا نه په منځ کې لم لیټ کېدو، تکبیر اولاد فوت کېدو، هغه ته ویل تاله څه دی، دا منځ په خپل وخت کې دا دله څه دی بهتر عمل. بل یو ویل چې زه جهاد لازم، مور پلار دې شته او مور پلار مې شته دی، څوک د خدمت شته نه نشته، بس خدای به پالي که نه. دا مور پلار خدمت وکړه، دا د جهاد دی. دا د مور پلار خدمت وکړه، دا د تبلیغ دی. دا د مور پلار خدمت وکړه، دا د علم دی. علم لتلله، جهاد لتلله، تبلیغ لتلله، چې مور پلار خدمت ته محتاج او بل څوک د خدمت دی او دغه لذي تبلیغ لذي علم لذي یا جهاد لذي، د شوق پورا کوي، دین نه پورا کوي. او شوق پورا کول د دین نه ویل کی. الله دې موږ او تاسو په دې فرق باندې پوي کی. یو زما شوق دې زړه مې شوي دی، مینه مې شوي ده، خواهش مې دی. او یو دی وخت کې ماته د حال امر پیجندل، دی وخت کې ماته د خدای کوم حکم متوجه دی، د رسول کوم حکم راته متوجه دی صلی الله علیه وسلم. دی وخت کې ضرورت دی. او نو دی ایمان راوړلو نه بعد بهترین عمل دی دغه کې حدیثونو کې جهاد ته ویلې دی. دا به هغه وخت کې وي چې کله جهاد فرض شوی وي، بیا به ټول کارونه پرېږدي. جهاد چې کله فرض شي نو بیا به نر ښځې څه کوي، جهاد به کوي، لوی واړه به جهاد کوي، بیا به بل عمل نه کوي. جهاد چې کله فرض شي، الله پاک دې په دین باندې د پوهې سره د عمل کولو توفیق راکړي. یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ذا الجلال والاکرام، یا ذا الجلال والاکرام. اللهم انک عفو کریم تحب